ابو سفیان دا خبره بیانوي وای تر اوسه پورې ما یو بادشاه هم داسې نه ولیدی چې د پیروکار د سره محبت کوي خو محمد دا یو داسې هستی ده چې د ملګری ټول د سره محبت کوي. حضرت زید بن دثنه رضی الله تعالی عنه دا کافرانو نیولی و. بیا حضرت سفیان هغه وخت اسلام نه راوړی. هغه ورته وویل چې تا د په الله تعالی په ذات باندې قسم وي که چېرته د تا په ځای باندې دلته پیغمبر موجود وای محمد موجود وای او ته په کور کې خپل په آرام سره ناست وای د تا په ځای باندې موږ دی قتل کړی وای نو ته به څومره خوشحاله وای. دا ورته چې ما د الله تعالی په ذات باندې قسم وي چې زه په کور کې په آرام سره ناست وای او نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپل کور کې چیرته وي هلته ناست د ما د وجې نه دته صرف یو ازغی هم ور ولګي معمولی تکلیف هم ورکړي څوک نو دا هم د ما نه برداشت کیږي. نو وای زه خپل ځان قربانولی شم خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په جسم باندې د په ذات باندې معمولی تکلیف دا زه کله هم نشم برداشت کولی. نو ابو سفیان بیا وفرمایل و یو بادشاه هم ما داسې نه دلدلی چې د پیروکار د سره اطاعت کوي د سره ډېر زیات محبت کوي. وای محمد دا یوه داسې هستي ده چې د صحابه کرام د پیروکار د سره ډېر زیات محبت کوي. البدایه والنهایه کې دغه روایت په تفصیل سره موجود ده.